سلام ګرانو زده کوونکو، په دې هیله چې روغ جوړ او صحتمند اوسئ. ګرانو زده کوونکو، بیا هم زه ستاسې د پښتو د ژبې ښوونکی هلال احمد مهرس یم. ګرانو زده کوونکو، زموږ د نن ورځې درس دی حج. زموږ د نن ورځې درس څه شی دی؟ حج. ګرانو زده کوونکو، صفحه مخ نمبر 18 دی. 18 مخ خپل د پښتو کتابونه مو خلاص کړئ. ګرانو زده کوونکو، مخکې له دې نه چې د نن ورځې درس پیل کړو، راځئ یو ځل په تیر درس باندې زه رڼا اچوم، د دې لپاره چې تیر درس تاسو ته لږ واضح کړم. ګرانو زده کوونکو، تیر درس زموږ د جیم د توري په اړه. کوم توری؟ زموږ تیر درس د جیم توری. ګرانو زده کوونکو، وګورئ د جیم توری. زموږ تیر درس د جیم توری. په تیر درس کې موږ د جیم د توري د شکل، د جیم د توري غږ او همدارنګه د جیم د توري اواز په مختلفو کلمو کې، همدارنګه موږ د جیم توری په مختلفو کلمو کې هم استفاده ترې وکړ. ګرانو زده کوونکو، موږ د جیم کلمه د جملو په پیل کې، د جملو په پای کې، د جملو په منځ کې وکارول او همدارنګه د جیم د توري باندې موږ څه شی وکړ؟ یو متن هم ولوسته. ګرانو زده کوونکو، دا زموږ تیر درس و او همدارنګه ستاسې کورنۍ دنده دا وه چې تاسو به د جیم توري باندې درې کلمې لیکئ. درې کلمې چې د جیم توری په پیل کې وي، درې په پای کې او درې چې په منځ کې وي. دا ستاسې کورنۍ دنده وه او زه په تاسې باندې باور لرم چې تاسې خپل کورنۍ دندې سرته رسولې دي. ګرانو زده کوونکو، راځئ زموږ د نن ورځې درس دی حج. زموږ د درس عنوان څه شی دی؟ زموږ د درس عنوان حج دی. ګرانو زده کوونکو، وګورئ زموږ د دغې لوست موخه څه ده. مخکې له دې چې درس پیل کړو، زه تاسو ته د دغې درس د موخې یا هدف په هکله وایم. زموږ د دې درس موخه دا ده چې تاسو وکولی شئ د ح د توري نوم، بڼه، همدارنګه د هغه غږ وپېژنئ او تاسې د ح توری ولیکلی شئ. ګرانو زده کوونکي، وګورئ زه تاسو ته د ح توری لیکم. د ح توری څنګه لیکو؟ د ح توری ګرانو زده کوونکو د جیم په څیر لیکو، خو ټکی نه ورکوو. د ح توری ټکی نه لري. ګرانو زده کوونکو، د ح توری ټکی نه لري. همیشه چې تاسو د ح توری لیکئ، نو تاسو به د ح توري ته ټکی نه ورکوئ. ګرانو زده کوونکو، وګورئ د ح د توري غږ څه شی دی؟ د ح د توري غږ په ستوني کې کېږي. وګورئ لکه ح. تاسې حلوا ووایئ، حلوا، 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 حلوا. وګورئ د ح د توري غږ د ستوني په بیخ کې کېږي. ګورئ ح. دا د ح د توري غږ دی. ګرانو زده کوونکو، موږ همدارنګه د ح د توري شکل، دا د ح د توري شکل دی. وګورئ زه بیا هم تاسو ته د ح توری لیکم. دا د ح د توري شکل دی. وګورئ په داسې شکل، دا د ح د توري شکل دی. ګرانو زده کوونکو، د ح توری په کلمو کې استفاده کول. وګورئ کله چې د ح توری د کلمې په پیل یا د کلمې په پای کې، د کلمې په پیل او یا د کلمې په منځ کې راځي، نو د ح د توري شکل دا قسم ته وي. او که چیرته د ح توری د یوې کلمې په پای کې راځي، نو بیا د هغه شکل داسې وي. خو کله چې دی د کلمې په پیل او یا د کلمې په منځ کې راځي، نو بیا یې شکل فرق کوي. ګرانو زده کوونکو، وګورئ زه تاسو ته اوس څه شی لیکم؟ زه تاسو ته اوس د ح توری لیکم.
د ح توری ګرانو زده کوونکو د ح توري باندې اوس موږ تاسې کلمې جوړوو. وګورئ تاسو ته زه لومړی کلمه جوړوم په ح باندې چې هغه په ح باندې پیلیږي. وګورئ لکه حج. څه شی؟ حج. حج یوه کلمه ده چې دا په کوم توري باندې پیل شوې ده؟ دا په ح باندې پیلیږي. حج یوه کلمه ده په کوم توري باندې ګرانو زده کوونکو پیلیږي؟ په ح باندې پیلیږي. وګورئ حج. حج ګرانو زده کوونکو له څو تورو څخه جوړ شوی؟ حج له 2 تورو څخه جوړ شوی. هغه 2 توري کوم کوم دي؟ وګورئ یو ح ده او بل جیم دی. ګرانو زده کوونکو کله چې موږ د ح او د جیم کلمه سره یو ځای کوو نو له دنه چې لاسته راځي؟ حج. وګورئ په حج کې دغه لومړی د ح توری دی او بیا ورپسې د جیم توری دی. همدارنګه ګرانو زده کوونکو وګورئ که زه تاسې ته بل کلمه لیکم لکه مثال هاوس. څه شی؟ هاوس. وګورئ د هاوس په کلمې کې هاوس د هاوس په کلمې کې هم د ح توری شته. د هاوس کلمه له څو تورو څخه جوړیږي؟ له 3 تورو څخه. هغه کوم توري دي؟ وګوره د ح توری. نو د هاوس په کلمې کې هم موږ د ح توری لرو. همدارنګه د ح نه وروسته له موږ سره د واو توری دی او له واو نه وروسته له موږ سره د ضاد توری دی. وګورئ نو دا 3 کلمې چې کله موږ سره یو ځای کړو له دنه چې جوړیږي؟ له دنه هاوس جوړیږي. آیا تاسې ماته یوه کلمه ویلی شئ چې په هغې کې د ح توری راغلی وي؟ آفرین. لکه حیوان. څه شی؟ حیوان. وګورئ حیوان. حیوان له څو تورو څخه جوړ شوی؟ حیوان هم له 5 تورو څخه جوړ شوی. هغه 5 توري کوم دي؟ وګورئ ح ده، یا ده، واو ده او همدارنګه الف دی او نون دی. دا 5 توري چې کله سره یو ځای سي نو دنه څه شی منځته راځي؟ حیوان ترې جوړیږي. ګرانو زده کوونکو همدارنګه وګورئ بله کلمه. څه شی؟ حاجي. حاجي. حاجي کلمه وګورئ ګرانو زده کوونکو حاجي هم له 4 تورو څخه جوړ شوی. هغه 4 توري کوم دي؟ وګورئ د ح توری دی، د جی توری دی او همدارنګه وګورئ د ح نه وروسته د الف توری دی. صحیح دی؟ هغه نه وروسته بیا د جیم توری دی او بیا د یا توری دی. کله چې دا 4 توري یو ځای کېږي نو له دنه چې منځته راځي؟ حاجي. ګورئ ګرانو زده کوونکو په دغې 4 کلمو کې چې ما تاسو ته ولیکل په دې 4 کلمو کې موږ ته د ح توری د دغې کلمو په سر کې راغلی. وګورئ حج، هاوس، حیوان او څه شی؟ حاجي. وګورئ په دغې 4 کلمو کې د ح توری په پیل کې استعمال شوي دي. موږ نورې کلمې هم لرو چې په هغې کې موږ د ح توری لرو. لکه هغه کومې کلمې دي چې په هغې کې موږ د ح توری لرو؟ لکه زه هغه تاسو ته ګرانو زده کوونکو اوس دلته لیکم. لکه حدیث. څه شی؟ حدیث. وګورئ زه تاسو ته بله کلمه لیکم. ګرانو زده کوونکو حدیث. څه شی؟ حدیث. حدیث وګورئ حدیث پیژنئ ګرانو زده کوونکو. حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا، د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبرې، هغه ته څه وایو موږ؟ حدیث ورته وایو. نو وګورئ حدیث هم په ح باندې پیلیږي. ح حلوا باندې پیلیږي. ګرانو زده کوونکو حدیث له څو تورو څخه جوړ شوی؟ له 4 تورو څخه. ح ده، دال ده،
یا ده او ث ده. دا څلور توري چې زه سره یو ځای کړمه نو له ده نه چې جوړېږي؟ له ده نه حدیث جوړېږي. ګرانو زده کوونکو همدارنګه موږ یوه بله کلمه ډېره ساده کلمه لرو لکه حق. حق ګرانو زده کوونکو حق له څو تورو څخه جوړ شوی؟ له دوو، ح او قاف. دا دواړه سره یو ځای شوي حق. له ده نه حق جوړېږي او حق هم په ح باندې. نو وګورئ ګرانو زده کوونکو زمونږ درس نن څه شی و؟ زمونږ درس نن د ح د توري غږ، شکل او د ح د توري لیکل. د ح توری چې کله د جملې په سر کې راځي نو داسې شکل لري. ګرانو زده کوونکو د ح د توري غږ وګورئ: حج، حوض، حیوان، حاجي، حدیث او حق. تاسې ګرانو زده کوونکو اوس ما پسې د ح توری تلفظ کوئ. ح ح ح ح. آفرین. ګرانو زده کوونکو تاسې هم په همدې شکل 15 کلمې ولیکئ چې په هغې کې د ح توری راغلی وي او د ح توری له ځان سره تکرار کړئ تر څو د ح د توري غږ تاسې ته زده سي او د ح توری په خپلو کتابچو کې 10 ځلې ولیکئ. دا ستاسې کورنۍ دنده ده. ګرانو زده کوونکو پوهېږئ تاسو زه ولې کورنۍ دندې درکوم؟ ځکه زه پوهېږم تاسې خپل کورنۍ دندې په وخت سره سرته رسوئ. ګرانو زده کوونکو دا و زموږ د نن ورځې درس. زموږ د نن ورځې درس د ح د توري په اړه و. په دې هیله چې تاسو د نن ورځې درس ګټور تمام شوی وي او تاسې ډېر څه زده کړی وي. تر بیا درسه پورې تاسې په لوی رب سپارم. ښه ورځ. د خدای په امان.